په کراچۍ کې د نوي زندگی یا نوي ژوند په نوم یو نوی عیسائی ټی وی چینل پرانستل شوی دی. د دې ټی وی مشر اندریاس برکات وایي چې د ډېرې مودې راهیسې دا سوچ په زړه خو عملی شکل یې ورته اوس ورکو. تقریبا 12 مارچ کو اس کی اوپننگ کی دی وای چې شاوخوا په 12 مارچ مونږ د دې ټی وی چینل باقاعده پرانستو کا اسی خوې بنیاد ډېر په خوا کې خوده شوی او اوس باقاعده خبرونه شروع کړې شوې 12 مارچ سے. د اندریاس برکات په وینا چې دوی کله هم د مذهب په بنیاد فرق باندې یقین نه لري او هم دا وجه ده چې د دې ټی وی لومبۍ سندره یو مسلمان ویلي او د ډرامو جوړونکي هم مسلمانان دي. مزه کی بات ہے اس کے جو مین سانگ ہے نا وہ میرا دوست ہے محمد علی سنگر ہے بہت بڑا. دا مزه خبر ادا چې د دې کومه سندره ده هغه زما ملګری محمد علی ویلي ده. مونږ کله هم دا خبر په ذهن کې نه ده ساتلې چې ولې مسلمان دا کوي، بل دا چې زمونږ ډرامو هدایتکار یعنی ډایریکټر هم مسلمان دی. وہ بھی مسلم ہے کیونکہ یہ سوچ کے ہم لوگوں نے نہیں کیا. د دې پښتنې په جواب کې چې د نوې زندگی ټی وی د پرانستلو پر شا کوم مقصدونه وو، اندریاس برکات ویل چې لوی مقصد یې په عیسائی ورولې کې د علم رڼا خورول او هغوی بیدارول دي. ہمارا جو نئی زندگی ٹیلی ویژن ہے اس میں کیونکہ بہت سارے ٹاپک ہم لوگوں نے ایسے رکھے ہیں. دیوائی زمنگ دے ٹی وی لوی موضوعات داسی دی چھ پدی سوک خبری نکی لکہ تعلیم، معاشیات او ترٹول و زیاد زمنگ خپل مذہبی موضوعات. د دې ټی وی لوی مقصد خپل خلک تعلیم اړخ ته راوستل دي او دا خبره ورته یادول دي چې څومره د دوی لپاره تعلیم مهم دی او بیا معاشي موضوعاتو باندې هم خبرې کول چې یوازې د دې خلکو لپاره صرف یو کار نه دی کوم چې دوی کوي. تاسو وګورئ نو په پاکستان کې 200 ډېر پرمختګ کړی دی، تعلیم او صحت که دواړو ته وکتل شي نو د عیسایانو په لاسونو کې وو او ښه پرمختګ یې کړی او په ایمانداري سره یې سرته رسولی دي. ایجوکیشن نه اور ہیلتھ نے اگر آپ دونوں چیزوں کو دیکھیں تو دونوں کرسچن کے ہاتھ میں تھی اور دونوں ایمانداری سے اس کام کو کیا گیا ہے، دونوں ایمانداری سے کیا. د لګکیو پاړه خغلی وایي چې 80% آزادی او دغه 20% خبرو کې پخپله د خپل حق لپاره دوی आवाज نه پورته کوي. 80% مکمل آزادی ہے، 80% بالکل آزاد دي. زموږ د پاکستان نه هیڅ ګیره نشته. موږ خپل بچو ته د ماشوموالي نه دا درس ورکو چې تاسو د دې ملک اوسیدونکي یې. زموږ پلار نیکه دلته پیدا شوی او مړ شوی دي. موږ د بهر نه مهاجر نه یو راغلي، دا زموږ ځمکه ده. کهیں سے آئے یہ ہماری زمین ہے. سمود وړاندې په کراچۍ کې یو بل د عیسایانو ټی وی نامعلومه خلکو سوځولی وو. د خپل ټی وی او دفتر د امنیت په اړه اندریاس برکات وایي چې تر اوسه ورته هیڅ دړکه نه ده ورکړې شوې، خو بیا هم په قسمت او راتلونکي باور لري. دیکھیں یہ ذہن میں تو ساری چیزیں ہیں کیونکہ ایک دو آفس ہم لوگوں نے چینج صرف اسی لیے کیا کہ ہمیں بتایا گیا جی یہ آپ کے لیے سیف نہیں ہے. ہمارا یہ ماننا ہے زما دا خیال دے چکم طرح گردی ہغه یوازې طرح گری کوي، دوی نه مسلمان ته ګوري نه عیسایانو ته او نه هندوانو ته، یوازې دا ملک اورانی د مذهب سره هیڅ تعلق نشتا. کما ته سو اونوای نو سو مسلمان به پنخه کوي، په اصل کې دا ملک ته زیان رسي. کومګه د لاهور 14 ته وګورو نو دغه ټول خلک عیسایانو خو نو، بل دا چې په پیښور کې وجل شوی ماشومان خو مسلمانانو. نو ځکه مخ خپل ذهن جوړ کړي کسه په خوشی نو سلوې خبره نه ده. اسلیه هم لوګو نه خپل مایند کو یې تیار کړی ہے اگر کوئی واقعہ ہو بھی جائے گا تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. دا ذکر دا چې پسند کې د هندوانو او عیسایانو په شمول د لګکې په لکونو خلق میشتي. د سره سره سمو د وړاندې په کراچۍ کې د گواہی ټی وی په نوم چلیدونکو د ویب ټی وی دفتر نامعلومه کسانو سوځولې وو، خو وروسته یو واری بیا شروع کړې شوې وو. محمد عمران، مشال ریډیو، کراچۍ.